خواږو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. د نن خبري ټولګي ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د ولسمشر ویان صدیق صدیقی وایي د حکومت په بند کې د پاتې طالب زندانیانو د نه خلاصېدو په اړه د طالبانو له لورې خپرې شوې وروستۍ خبر پاڼه کې چې پکې ویل شوي که حکومت بندیان خوشي نه کړي دوی بین الافغاني خبرې نه پیلوي، سولې ته د یادې ډلې د ارادې ښکارندویي کوي. د ملي دفاع وزارت وایي د ننګرهار پر محبس برید کې یولس بریدګر برخه لرله چې ټول یې د امنیتي ځواکونو له لورې وژل شوي دي. دا برید چپړه یې داعش ډلې پر غاړه اخیستې ده. پرون پیل او د نن ورځې تر شاوخوا 15 بجو یې دوام وکړ. په یادو عملیاتو کې د هیواد لوی درستیز یاسین ضیا هم برخه لرله. په همدې حال ډاکټر عبدالله او حامد کرزي یاد برید غندلی او دا یې بشري جنایت بللی دی. ولسمشر غني د ننګرهار پر محبس برید غندلی او برید یې وحشیانه بشري جنایت او د اسلامي ارزښتونو خلاف عمل بللی دی. ارګوایي ولسمشر غني په اوربند او د تاوتریخوالي په کمولو ټینګار وکړ او ویلي دي چې دا ډول بریدونو د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د خلکو عزم او اراده نه شي کمزوره کولی. افغان حکومت د یکشنبې په ورځ وویل په تیرو دوه ورځو کې یې 312 طالب زندانیان خوشي کړي او دا لړۍ به دوام وکړي. د افغانستان ملي امنیت شورا پر ټویټر یو بیان کې ویلي د دې زندانیانو په خوشي کېدو سره اوس د ټولو آزاد شوو طالب زندانیانو شمیر 4912 تنو ته لوړ شوی. کورنیو چارو وزارت وایي چې طالبانو د خپلو ژمنو پر خلاف د اختر ورځو کې 83 ځله اوربند مات کړی دی. د یاد وزارت ویان طارق آرین وایي چې د اختر ورځو کې د هیواد په کچه د طالبانو تهاجمي او ترهګریزو بریدونو او دغه راز سړک غاړې مین چاودنو له امله 40 تنه وژل شوي او 40 نور ټپیان دي. پښتون ملت پال سیاستوال محمود خان اڅکزی وایي پاکستان تر انګریز ډیر بتر دی، ځکه چې په خبره یې هغوی پښتنو سره دومره جبر نه کاوه لکه اوسې چې پاکستان کوي. نوموړي زیاته کړې انګریزانو پښتنو ته د کرښې دواړو غاړو ته د تګ راتګ اجازه ورکوله، خو پاکستان نه یوازې دا چې لارې ورباندې بندوي بلکې وژني یې. د افغانستان روغتیا وزارت وایي تېرو 24 ساعتونو کې د کورونا وایرس 6 مثبتې پېښې ریکارډ شوې دي. دوی دا هم زیاتوي چې په ورته مهال 4 کسان له کووېډ-19 ناروغۍ مړه شوي هم دي. او په وروستي خبر کې راځي چې برېښنا شرکت وایي نن سهار له ایران څخه هرات ته د وارداتي برېښنا مزه د دې ولایت په کهسان ولسوالۍ کې په مرمۍ لګېدلی او پرې شوی دی، چې له امله یې له ایران څخه په وارده شوې برېښنا کې 50% کموالی راغلی دی. قدرمنو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.